السلام علیکم ورحمت الله. امید دی چې ښه به یې وئ. نن زموږ د MS Word کلاس نمبر 21 دی، یعنی 21م کلاس دی. موږ به ځو خپل MS Word به مخکې بوځو. د دې نه مخکې کلاسونه که تاسو نه وي کتلي نو تاسو لاړ شئ او یوټیوب باندې مکمل پلیلیست موجود دی، نو تاسو هغه کتلی شئ. نو ځو د خپل MS Word طرف ته. تیر کلاس کې موږ د پیج سیټ اپ سیټینګز کړیو چې کوم کې مارجن، اورینټیشن، سایز او کالم راځي. په نننی کلاس کې به موږ د بریک بکو او بریک کې چې دننه سوي ټول به په ډیټیل سره نن کوو. نو موږ به راشو او دلته به څه پیراګرافز راولو د بریک دپاره. دا موږ دلته څه پیراګراف راوستل. نو ټول نه فرست موږ راځو چې بریک وایسې ته. بریک چې څنګه په انګلیش کې مطلب دی توړنه، نو دغه شان مطلب یې دلته هم دی. که موږ غواړو چې موږ دا پیج په دې ځای باندې بریک کوو، یعنی چې څومره لیکل هم دې ځای کې دي، نو موږ غواړو چې دا دې زموږ سره نیکسټ پیج ته لاړ شي، دا پیج دې زموږ سره په دې ځای باندې بریک شي. نو موږ به د هغه دپاره راشو او په کوم ځای باندې بریک کول غواړو په هغه ځای به کلیک وکړو، بیا به راشو بریک ته. په بریک کې به چې کوم دی په پیج باندې کلیک کوو. نو چې څنګه موږ په دې باندې کلیک کوو اتوماتیکلی به دا زموږ سره په هغه ځای باندې بریک شي چې په کوم ځای کې موږ کلیک کړی و. بیا زموږ سره په سیکنډ نمبر باندې راځي کالمز. کالمز څه ته وایي؟ نو موږ غواړو چې موږ کالم بریک کوو، یعنی زموږ سره په دې پیج کې زه بس 2 کالمز والم. دا زموږ سره 2 کالمز دي. زه غواړم چې دا زه په دې ځای باندې دا کالمز بریک کم. نو د هغه دپاره به زه راشم او په کالم باندې به کلیک وکړم. چې کله زه په کالم باندې کلیک وکړم اتوماتیکلی به دا زموږ سره بریک شي په دې ځای باندې، کوم ځای باندې چې تاسو کلیک کړی و. که وختي تاسو کتلی وي نو زموږ سره دا کم لیکل چې وو دا په دې ځای کې موجود وو، خو اوس که تاسو وګورئ نو هغه دې ځای ته رال. نو اتوماتیکلی به دا نیکسټ کالم ته ځي. بیا زموږ سره راځي ټیکسټ ریپینګ. ټیکسټ ریپینګ څه ته وایي؟ ټیکسټ ریپینګ دې ته وایي چې موږ اوس که موږ وګورو چې دې کې څومره پیراګرافز دي، نو په دې کې زموږ سره 4 پیراګرافز دي. خو که زه داسې کار وکړم چې زه په دې ځای باندې راشم او په دې ځای باندې کلیک وکړم او انټر کلیک کړم، او که اوس راشم زه ورډ کاونټ ته، نو دا به زموږ سره 5 پیراګراف شو کوي. وختي زموږ سره 4 وو، کله چې ما انټر کو نو هغه زموږ سره 5 پیراګراف شو. اوس دا که موږ دغه ته راشو ټیکسټ ریپینګ ته او موږ په دې ځای باندې کلیک وکړو، نو دا به زموږ سره ځان له پیراګراف شي او دا به زموږ سره ځان له پیراګراف شي. خو فایدې څه ده؟ فرق پکې څه دی؟ فرق پکې دا دی که اوس موږ راشو او ورډ کاونټ ته، نو هم هغه 4 پیراګراف به شو کوي کوم چې مخکې وو. یعنی کله چې موږ انټر کلیک کوو نو هغه به زموږ سره کاونټ کېده، خو اوس به دا زموږ سره نه کاونټ کېږي. یعنی دا به یو پیراګراف تصور کېږي په کاونټینګ کې، او داسې به زموږ سره په نظر بیل پیراګراف راځي. بل زموږ سره راځي نیکسټ پیج. زه غواړم چې د دې ځای نه فرست دی زموږ سره دا لیکل نیکسټ پیج ته لاړ شي. یعنی د دې نه چې کوم باره لیکل دي هغه دې زموږ سره په دې پیج کې پاتې شي، کوم چې دا لاندې ته راځي هغه دې زموږ سره نیکسټ پیج ته لاړ شي. نو زه به راشم او په نیکسټ پیج باندې به کلیک وکړم، دا به زموږ سره اتوماتیکلی نیکسټ پیج ته لاړ شي. بل زموږ سره راځي کنټینوس. کنټینوس څه مطلب دی؟ کنټینوس دا مطلب دی چې زه غواړم چې
د دې ځینه مخکې چې کوم راځي هغه دې زموږ سره یو نیکست سیکشن شي یا دې دا په دې باندې بریک شي دا کم پیراګراف چې دی او زموږ سره د دې نه مخکې کنټینیو شي نو زه به په دې باندې کلیک وکم زه چې څنګه په دې کلیک وکم دا به زموږ سره یو الګ پیراګراف جوړ شي بل زموږ سره راځي ایون پیج ایون پیج څه ته وایي او آرټ پیج څه ته وایي ایون چې کوم به موږ په سکولونو کې ویل چې په 2 تقسیمیږي هغه ته ایون وایي او چې په 2 نه تقسیمیږي هغه ته آرټ وایي اوس دلته د ایون پیج څه مطلب دی د آرټ پیج څه مطلب دی زه راشم او زه په دې باندې کلیک وکم او بیا راشم دا په آرټ پیج کې ډیوایډ کم یعنی په آرټ باندې کلیک وکم دا به زموږ سره اتوماتیکلی که تاسو دې ته وګورئ نو دا به زموږ سره په آرټ پیج کې شو کیږي یعنی زموږ سره دا به 3 پیجز شي 1 دلته به زموږ سره 3 شو کیږي او که دلته موږ وګورو نو دا به زموږ سره 2 پیج وي دا به زموږ سره 2 پیج وي خو دا به زموږ سره داسې وي چې په دې کې به ایون نه وي دا به آرټ وي بل زموږ سره راځي ایون پیج نو چې څنګه دا آرټ پیج کارو دغه شان که ته غواړې چې زه ایون پیج انسرټ کړم یا زه دا بریک کړم او موږ سره د ایون پیج جوړ شي نو تاسو به په ایون پیج باندې کلیک وکړئ نو دا زموږ سره نننی ویډیو که ویډیو مو خوښه شوې د ملګرو سره ضرور شیر کړئ